خراغلاست تاسې نوې بلجیم ته راغلی او خای په دې فکر کې اوسئ چې څنګه خپل کورنۍ دلته راولئ. کله چې تاسې د مهاجر په توګه ومنل شئ تاسې چانس ترلاسه کوئ چې یو ځل بیا خپلې کورنۍ سره یو ځای شئ. دا پروسه ډیر وخت نیسي، اما دا ویډیو به تاسو ته ټول مراحل بیان کړي. لومړی باید وګورو چې څوک کولای شي تاسو سره یو ځای شي. ستاسو خاوند یا میرمن یا د ژوند ثبت شوی شریک، ستاسو ماشوم چې عمر یې تر 13 کاله کم وي، ستاسو پورې اړوند هغه ماشوم چې 13 کلن وي، یا معیوب اولاد چې عمر یې تر 13 کالو ډیر وي، او ستاسو مور او پلار که چیرې تاسو یې بې سرپرسته ماشوم اوسئ. په استثنایي حالاتو کې د کورنۍ نور غړي کولای شي چې تاسو سره یو ځای شي، اما دا ستاسو کوم حق نه دی. مخکې له دې چې دا پروسه پیل کړئ باید د حقوقي مشورې غوښتنه وکړئ. هغه موسسې چې کولای شي تاسو سره مرسته وکړي لیست یې د دې ویډیو په آخر کې دی. ډیره مهمه ده چې تاسو د کورنۍ د بیا یو ځای والی پروسه د قبولي وروسته په لومړنۍ کال کې پیل کړئ. وروسته له هغې تاسو باید ځینې اضافي شرایط بشپړ کړئ څو وکولای شئ خپله کورنۍ راولئ. تاسو باید ثابته کړئ چې د خپل ځان د مرستې توان لرئ او تر څنګ د مناسب مسکن او روغتیایي بیمې درلودونکي یاست. دغه پروسه ښایي تر 9 میاشتو وخت ونیسي او یا 15 میاشتې په استثنایي حالاتو کې. د کورنۍ د بیا یو ځای والي لپاره د ډي ویزې ته درخواست کوئ. د دې درخواست لپاره ستاسې د کورنۍ غړي باید په کوم هیواد کې چې ژوند کوي د بلجیم سفارت یا قونسلګری ته مراجعه وکړي. که چیرې هلته سفارت نه وي هغوی کولای شي یو ګاونډي هیواد ته سفر وکړي. کله چې ستاسې کورنۍ د ډي ویزې لپاره درخواست کوي هغوی باید یو عکسداره فورم ډک او امضا کړي. د دې درخواست د بشپړېدلو لپاره هغوی باید یو څه اسناد د بلجیم څخه او بعضې د خپل هیواد او یا هغه ځای څخه کوم چې چیرته ژوند کوي برابر کړي. دا اسناد مهم دي. راځئ چې هغه نور اسناد وګورو کوم چې اړین دي. د سفر یا معتبره سند لکه ملي یا د کډوالي پاسپورت یا د ورته ورته سند، د زیږیدلو تصدیق، یو سند چې ستاسې د کورنۍ رابطه ثابته کړای شي. دا کیدای شي چې د واده او یا د زیږیدلو تصدیق وي. په ځینو حالاتو کې سفارت د ډي ان اې د معاینې غوښتنه هم وکړي. ښایي د جرمي سابقې خلاصې ته هم اړتیا وي که چیرې د کورنۍ غړي مو له 13 کلو څخه پورته وي. همدارنګه د بلجیم د سفارت له یو ډاکټر څخه د روغتیا تصدیق. که چیرې د کورنۍ د بیا یو ځای والي د پروسې په حالت کې د ماشوم مور او پلار څخه یوازې یو په بلجیم کې وي، په هغه صورت کې باید د هغه چا اجازه واخیستل شي کوم څوک چې د ماشوم ساتنه کوي. د بلجیم څخه تاسو باید د خپلې اقامې کاپي واستوئ او د هغې پرېکړې کاپي چې تاسې پر اساس د مهاجر په توګه منل شوی یا د متمام حق څخه برخمن شوی یی. اکثر اسناد چې تاسې د کورنۍ د بیا یو ځای والی د پروسې لپاره اړتیا لرئ باید د هغو مقاماتو لخوا تصدیق شي کوم چې دا اسناد تاسو ته صادروي، او همدا ډول د بلجیم د دولت لخوا کیدای شي هغه اسناد ژباړې ته هم اړتیا ولري. که تاسې نه پوهیږئ چې څرنګه یو سند ترلاسه یا تصدیق کړئ تاسې باید د یو ځانګړې موسسې یا وکیل څخه مشوره واخلئ. د دې پروسې مصرف کیدای شي ډیر لوړ واوسي. په دې لګښت کې د ویزې د درخواست فیس، پاسپورت ژباړه، د سفر خرڅ، روغتیا او داسې نور لګښت شامل دی. نو تاسو او ستاسې کورنۍ ټول فرمونه ډک کړل، اوس که چیرې ستاسو د کورنۍ د بیا یو ځای والی درخواست ومنل شو ستاسې کورنۍ به ویزې ترلاسه کړي او اجازه به ورکړل شي چې تاسې سره بلجیم کې یو ځای شي. تاسو 15 کاله باید په ګډ ژوند وکړئ او وروسته به هغوی ته دایمي اقامه ورکړل شي. یوه پلا چې بلجیم ته راشي هغوی کولای شي چې د پناه غوښتنه هم وکړي. په یاد ولرئ په بلجیم کې ډېرې موسسې شتون لري چې کولای شي تاسو سره مرسته وکړي.
د کورنۍ هغه غړي مو کوم چې کډوال دي هم کولای شي د کډوالو په چارو کې د ملګرو ملتونو د عالی کمیشنرۍ سیمه ایز دفتر سره اړیکه ونیسي. موږ هیله لرو چې دا پروسه په ښه توګه سره په مخ ولاړه شي، ځکه چې کورنۍ یو تر بله وتړل شي.